پخوب کی باران قتل کچیری اغا باران دا رکمی لکد سپرلی باران نو اللہ رب العزت و اغا خلقو تا دا باران چور کردی دا غو دا پار دا باران دا رحمت او دا برکت ذریعہ دا کچیری پخوب کی دا ہوئی چې ډیر سخت باران دی او پر گرد زی باندی ندی اکر دا پر کور یا دا پا کسا یا دا پا علاقہ کی دی نو دا و دا غا علاقه یا و دا کسی یا و دا کور لی یو کسم غټ نه جوړی یا یو کسم غټ رنج او غټ غم ور روان دی الله رب العزت د دی و طرف ته دا را استی په دې وجه په خوب کې دا شی ول دی اوس که دا هغه سخت باران سره هوا یی کنی ک تیار یی کنی دا غم پر د باندې دا سخت باران د وج راځي او کچیر دا رقم چې باران بالکل هلکا هلکا باران دی نو دام د رحمت او د برکت ذریعہ